الله الرحمن الرحیم نن زمونږه کم تھیټر ډرامه چې دا زمونږ په ثقافت باندې جوړه ده. زمونږ پښتون ثقافت کې ډېر داسې ستونزې دي، ډېر داسې دغه دي چې هغه ته مونږ سوچ نه کوو او په هغې باندې مونږ دغه نه کوو، نو ډېر شرونه فسادونه او داسې ډېرې جګړې دي شروع کېږي، بیا هغه نه ډېره غټه کیسه جوړه شي. نو د هغې لږ سکچ، لږ یو شارټ یو دغه مونږ جوړ کړی دی تھیټر. زموږ سره څه ملګري دي، هغوی به راځي او دغه تھیټر ډرامه به تاسو ته پر پام کوي. په هغه کې زموږ سره جهانګیر دی او د هغه ملګري دي. خو تاسو به د دې چې کوم مین مقصد دی د دې ډرامې کوم نوم دی، نو هغه به تاسو مونږ په سسپینس کې پرېږدو. په آخره کې به تاسو مونږ ته وایي چې د دې ډرامې څه نوم دی او تاسو ته به هغه واضح کېږي. د رولونو نه پر خوده چې کوم کردار څوک به کی، کوم رول به کی، هغه به تاسو ته دغه شي. په دې کې بیسیکلی یوه جنۍ د هغې پلار مړ کېږي چې مړ شي، بیا د هغې نه پس هغه یو قصه د هغې نه شروع کېږي، د هغې نه بس آخره سر ته دومره رسي چې د هغې نه فسادونه دغه دغه کېږي، بیا د هغې آخره کې حل مورل نتیجه راوځي. تاسو دغه قصه تاسو ته مونږ وړاندې کوو چې دا قصه زه به ونه وایم او تاسو ته به خپله مخامخ هغوی تاسو ته پر پام کړي، نو دا به ډېر خوند وکړي. زه هغوی ته خواست کوم چې هغوی خپل رول راشي او شروع کړي. ویلی خان بابا زه به ډاکټر پسې وځم چې تاسو له ډاکټر راوځم. ډاکټر صاحب تاسو راشئ. تاسو به زما د لور ډېر زیات خیال ساتئ. صحیح ده، زما خوښ یم، ټایم ختم دی. اوه خدا، السلام علیکم. السلام، خیر ده؟ شکر، خیر. زموږ مترا اوس مو پات شو، نو زه دا مې معاملې ستاسو نه کوم. زه پکې سوچ وکړم، ما ته پکې ده. خبر نہیں ڈاکٹر کار کی زمانو پنځ خان دے پنځ او پکې د ما راضا راځي وو شو راضا دا را روان دي چلے کا دا زما په علاقه کې دا ذکر کی زما د دې یار ما څه پتا نه دا ولې پنی آ زما خزه دا زما عزت ته پرې نه ما عزت افغان څنګه ستا غزرا پیسے ورکڑی ڈاکٹر دیکھو چلے جائے
هغه زما د مینې سره واده کړی هم پښتانه وي تاته پته نه ده پښتانه دا کارونه نه کوي ما ته پته نه چې هغه سره واده کړی دی ما به داسې کړم او درتی تا څنګه سړی وشته دی سیدا ورته یې کوم درتی یره تیرا هم کوم مال سره کار دی مال دی بل جان دی مال سره دی کار دی او کنه تا ته پته نه چې دلته یې سپین شته دلته تاڼم شته ته هر څه یې تا مال په سینا نه دی د پښتنو وطن دی آئند پتی سی کے ٹھیک ہے جی سنگ جیتا سوائے کہو بھائی اجنے چھک راج نہیں راو دے یہ نہیں راو دے ماما کھل راو دے راج راج شکا جی نے امراو ستا راج جی نہیں دا ہاں جی راج نہیں دا داستا ہو رہی رہا دا ہاں تا ہو جا اشکا جی تا ته پته نه ده مونږ پښتانه یو د پښتنو پیغلو د سر نه لپټې کوزول خوند نه کوي د هغو په سر لپټې اچول خوند کوي ما ته پته نه وشي ډاکټر اوس خو تاسو ته پته ولګېده آینده به داسې کوئ تاسو معافي وغواړه د ټولو نه زما نه غلطه شوې ده ماما آینده به داسې کې معافي نما مشرانو امزورو کشرانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جما فگو مرگرو کشرانو مشرانو تاسو دا شک انجام بول دو تاسو دا بدماش انجام بول دو مرگرو کم پختانے ہو دا پختنو پیو گلو دا پختنو پیو دا سرون لپٹی گزول پن نکی دا بو پسر لپٹی اچھول پن کی کم چې عاشق دا کار وکړو دا جنې بوتلا دا زموږ د ټولو پښتنو بې عزتي وه دا زموږ ټول پښتانه په دې یادېږو موږ پښتانه ډېر امن پسند خلک یو عاشق او بدماشي دا کار نه وی کړی او د مخکې نه سوچ کړی وی دا کار په جرګه کړی وی او په جرګه باندې دا کار کړی وی نو دومره به دا خبره نه وجوده شوې او ماشومانو ګلونو بچو او همدورو کله چې تاسو په کور وطن کلی کې سم مسله داسې راشي نو په کلی کې جرګمار مې په کلی کې مشران مې دا مشرانو په هغه جرګه باندې تاسو خپلې مسلې حل کوئ او د هغې نه علاوه که هلته حل نه شي بیا دا تاڼه تحصیل کچرۍ دا زموږ دپاره جوړې شوي دي او تاسو هلته هم زموږ ټول مشران دي پښتانه دي بیا هلته هم تاسو راتلی شئ هلته هم تاسو دا مسلې حل کولی شئ موږ پښتانه امن پسند خلک یو او دا زمو په کلچر کې ټوپک نشته ده زمو په کلچر کې قلم ده موږ وایي چې ته زمو ماشومان مخ کې تعلیم وکي یو ښه ښه غټ غټ افسران دي جوړ شي او ښه ترقي وکي او زمو په پښتونخوا او زمو پښتونخوا کې دا پکاره شي او زمونږ کلچر ټوپک نه ده او ان شاء الله اینده به تاسو دا نشي ژوند دو نو ټوپک هم ولیدو ډاکټر صاحب پکې مړ شو هغه هم ولیدو تاسو عاشق هم ولیدو عاشق ته آئنده ان شاء الله چې دسی بکاو که نه بکاو ان شاء الله دا کارونه به نه کوو د خیر سه او خپل تعلیم نه به وفر کوو خپل دا چې موږ مسلمانان یو او د دې سره سره په اسلام باندې نظر اچو خیر سه ان شاء الله